ملګرو د پښتو ورځ مو مبارک شه او په دې هیله چې موږ ټول پښتانه په یو مټ سره په یووالي سره د پښتو ژبې لپاره کار وکړو، د پښتو ژبې ادبیاتو لپاره کار وکړو. په پښتو ژبې کې ډېر ښه لیکوالان، ډېر ښه پوهان او همداراز ډېر ښه شاعران مو لرل او اوس یې هم لرو. نو په دې هیله چې دغه هڅې دوامدارې وساتو. نن مې ستاسو لپاره د سعود بنګش صاحب یو شعر اخیستی دی چې د دې ورځې په مناسبت یې لیکلی دی چې وایي: د سمندر په شان ژوره پښتو، د سمندر په شان ژوره پښتو، هسکه ده ستا په شانې غره پښتو، ستا مقدسې عربۍ نه پر ما، ستا مقدسې عربۍ نه پر ما ګرانه ده ډېره ده کافره پښتو. کابله ستا په ښار کې چا ما سره، کابله ستا په ښار کې چا ما سره ونه کړه هیڅ یوه خبره پښتو. ولاکه ودې خوري یوه توره هم، ولاکه ودې خوري یوه توره هم، پښتونه واغونده ده زغره پښتو. کوي د وینو په اسمان کې پرواز، کوي د وینو په اسمان کې پرواز، ای سولې ستا سپینې کوتره پښتو، ای سولې ستا سپینه کوتره پښتو. سعوده لاړله بې ننګو ښار نه، سعوده لاړله بې ننګو ښار نه، هغه ننګیاله هغه نره پښتو. او د پروفیسر لقمان تیمور صاحب هم یو څلوریزه مې راخیستې ده، تاسو ته یې وړاندې کومه. وایي: ټولې د دنیا ژبې خوږې ژبې، ټولې د دنیا ژبې خوږې ژبې، ستا په سر پښتون یم پښتنې ژبې، لمونځ په عربۍ ژبه کې وروسته کړم، لمونځ په عربۍ ژبه کې وروسته کړم، خو نیت اول تړمه زه په دې ژبې. نو رښتیا هم د نړۍ ټولې ژبې خوږې دي او ښې دي، خو خپلې مورنۍ ژبې ته احترام لرل او ژوندۍ ساتل زموږ د ټولو پښتنو فرض دی.